هر چاته اظهار را لارمان توت ته تورۍ کو هر چاته اظهار را لارمان توت ته تورۍ کو سړو د خپل لاسه مې جانان توت ته تورۍ کو په یار پسې وتلې پیغلې دغه ستا وفا وه په یار پسې وتلې پیغلې دغه ستا وفا وه عزت دې د ښاغلي خاندان توت ته تورۍ کو منمه چې پیسه به وي خوږه خو دومره نه ده سهار صاحب منمه چې پیسه به وي خوږه خو دومره نه ده دې بعضې خلکو په ایمان توت ته تورۍ منمه چې پیسه به وي خوږه خو دومره نه ده دې بعضې خلکو په ایمان توت ته تورۍ کو په دومره شتمن ښار کې یوې کونډې ترور بچوله په دومره شتمن ښار کې یوې کونډې ترور بچوله والۍ توت ته تورۍ کړې او پېزوان توت ته تورۍ په دومره شتمن ښار کې یوې کونډې ترور بچوله والۍ توت ته تورۍ کړې او پېزوان توت ته تورۍ کو او هغه چې په خپل زور باندې مغرور او رومس و طالب مرګي هغه پهلوان توت ته تورۍ ما ته خو یاد نه خو چې کوم غزل شعرونه یاد یې هغه وایم د منفي کردارونو د غندلو ضرورت و د منفي کردارونو د غندلو ضرورت و یاران غلي کېده چې د ویلو ضرورت و او یو تن قدر پکار و خو مخلصه تن پکار و د باچا خان بابا په شان یو تن قدر پکار و خو مخلصه تن پکار و قسم دې که د شلو او د سلو ضرورت و یو تن قدر پکارو مخلصه تن پکارو قسم دې که د شلو او د سلو ضرورت و ویل یې هلته ستا په خوله کې مه وي تاسو نه وي ویل یې هلته ستا په خوله کې مه وي تاسو نه وي چې کوم ځای مې د نوم د اخیستلو ضرورت و جانانه ستا د دوه سترګو جهان مننه جانانه ستا د دوه سترګو جهان مننه زما دې ولي زړه ته د داخلو ضرورت و جانانه ستا د دوه سترګو جهان مننه زما دې ونې زړه ته د داخلو ضرورت و موږ وایو چې تای به چېرته نه کار هلته څه کار موږ وایو چې تای به چېرته نه کار هلته څه کار سپوږمۍ ته به هم لاړ شو که د تللو ضرورت و نور ښه دی ښه سړی دی عبادت ورپکې ډېر دی خو مینه پکې لږه د نفرت ورپکې ډېر دی د کلي استوګنه ساده ګله ده خو بیا هم د کلي استوګنه ساده ګله ده خو بیا هم د زړونو د راښکلو شرارت ورپکې ډېر او توبه خدایه خو مونږ دې یریږو له بارانه توبه خدایه خو مونږ دې یریږو له بارانه رحمت ورپکې هم دی خو زحمت ورپکې ډېر او محراب ته او منبر ته رسېده څه ټوکې نه دي محراب ته او منبر ته رسېده څه ټوکې نه دي محنت ورپکې ډېر دی شفقت ورپکې ډېر دی او د برکلي ملک که ځان له هر څه وینوي دي د برکلي ملک که ځان له هر څه وینوي دي خو دا ده چې د خوارو حمایت ورپکې ډېر او د هر سړی د هر لالچ او د هوس نه مستغني کي سړی د هر لالچ او د هوس نه مستغني کي دا مینه یو ښه شی دی تهمت ورپکې ډېر سړی د هر لالچ او هر هوس نه مستغني کي دا مینه یو ښه شی دی خو تهمت ورپکې ډېر دی په من کې د هغه د اقتدار کرسۍ له لاړ شي په من کې د هغه د اقتدار کرسۍ له لاړ شي چې درد ورپکې ډېر دی او خدمت ورپکې ډېر دی په من کې د هغه د اقتدار کرسۍ له لاړ شي چې درد ورپکې ډېر دی او زحمت ورپکې چې درد ورپکې ډېر دی او خدمت ورپکې ډېر دی ویلي دا طایب زما په دې خبره خوښ دی ویلي دا طایب زما په دې خبره خوښ دی رښتینی دی حساس دی شرافت ورپکې ډېر